مني مون بسرکار مني مون پختانه یو زبا مون بستا پلار مني مننه د لیونو دشمنه د پختنو دشمنه لګه خبره واوره د لوی وړو دشمنه کوم چې دستا یاران دی ګوره بیخي ماران دی چې غلامان دی دستا منافقان دی دستا ستا په دانه سریږي دا ډنګران دی دستا زمونږ د کلي دی خو واړه یاران دی دستا د الله شان هم مني د الله شان هم مني نور خدایان هم مني قرآن پیغمبران هم مني د رب قرآن هم مني حلال حرام هم مني د رب زندان هم مني تا ته دشمن هم وایي ستا ډالران هم مني تا ته دشمن هم وایي ستا ډالران هم مني دا غداران د وطن منافقان د وطن دا چې مونږ شور نه کوو دا چې مونږ زور نه کوو له جنګ ستړي یو مونږ ځکه جنګ نور نه کوو ګینې زه به دې سر مات کړم زه به دې ښکر وباسم دغه نشه به درنه ښه سره سر وباسم مونږ به اغیار هم مني مونږ به سرکار هم مني مونږ پښتانه یو زیبا مونږ به ستا پلار هم مني وایما وایما بیا وایما بیا نه یو شل پیری دل وایما هم متوا کوم شي زبر سر مات کم زبر خکر واسم دغه نشه بدرنا خسرا سر واسم مونږ به اغیار هم منی مونږ به سرکار هم منی مونږ پښتانه یو سیبا مونږ به ستا پلار هم منی مونږ به ستا پلار هم منی ډیره مهرباني یو بل نظم لبرا شما خپل نظم بدرته وایما زما د ستړي ژوندون ستړی داستان زما د ستړي ژوندون ستړی داستان د ماشومتوب په خوږو پوه نه وم چې د ځوانۍ درشل ته وختمه له ډېرو ستونزو سره وړاندې شومه زه به اکثر په ژوند کې تنګ شومه نو ما به اکثر له خدایه مرګ غوښتلو ما به د ژوند له ځان جدا ګڼلو ځکه به ما له خدایه مرګ غوښتلو په یوه شپه له کاره ستړی راغلم په وجود روغ وم لکه مړی راغلم سترګې مې پټې شوې دستي اوده شوم دستي لاسه کې چې بیخي اوده شوم څوک راله راشي ما له خوبه پاسئ زما وجود ما نه پکټ پاتې شي زه خپل وجود د لاسه کلک ونیسم د خپل وجود نه مخکې رستو شما یو څو کسان ما له خواله راشي زما وجود ما نه په بله یوسي د خپل وجود پسې روان شم زه بیخي په یو دوه کې حیران شم زه څه خلک مخکې وي او څه ورپسې وجود مې مخکې وي او زه ورپسې چې جنازه مې له وجود ووته بیا یې اوبو باندې راپورته کړمه خپلې ډولۍ سره په خپله سیبه د کلي بر کنډه وته وختمه وجود مې ونیو د لاسه کنه ورته مې وویل راپاسه کنه مفتي صاحب وجود مې ونیو د لاسه کنه ورته مې وویل راپاسه کنه ما په ښې منډې وخلې خو چا نه لیدمه ما په ښې سلګۍ وخلې خو چا نه لیدمه په اخر کې زما وجود له کنده وکړه کیسه اوږده وه خو بس ما درته په لنډه وکړه سلګونی ولې هم د مخ رنگ مې بيخي خراب وو د خوبه پاسېدم د خولې خون مې بيخي خراب وو لیوال خوبونو کې خپل مرګ ولیدو بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلو بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلو بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلو دغه نظم وایم لیونۍ پیغله په خوبونو کې راتله لیونۍ نه منې کېده سر یې ټول ببر ببر په سرو سترګو جړېدا سری شونډې رپ نیولې دردېدلې ښکارېده او په شونډو رپېدو کې راته دغه شان دی وایي په وړو وړو سلګو کې راته دغه شان دی وایي د کام پیغله یم شاعره ګوره ما چې یاد نه کی د کام پیغله یم شاعره ګوره ما چې یاد نه کی زما سترګې یاد نه کی زما شونډې یاد نه کی لپټې نه مې کلار شه د مخ کوټې یاد نه کی شعر له رنګ دبل راوړه زما زلفې یاد نه کی دې خبرو سمرګرو زما وار ما نه خطا شي دا په ما را غوټه کیږي زما ځان ترې نه خطا شي زه یې نیسم بې دمه وي خپل ځان ترې نه خطا شي بیا اسمان ته سترګې ته وکړي چغې وکړي ناګهانه زه غوږونو ته لاس کېږدم چغې رسي تر اسمانه وایي خدایه دا څنګه شاعر دی چې منې کیږي نه زمانه وایي خدایه دا څنګه شاعر دی چې منې کیږي نه زمانه بیا مې ښه ګریوان نه جوړ کړي وایي څه غواړي زمانه بیا یې وویل شاعره زما نوم په خوله وانخلي دا تپوس به درنه کیږي دا بدل به درنه اخلم دا زما حیا چې اخلي نو دا ستا حیا به اخلم دا زما حیا چې اخلي نو دا ستا حیا به اخلم خو به ستا ته دومره وایم د لیکلو نه ما بار کا د ستایلو نه ما بار کا ما په کور دننه پرېږده د محفلو نه ما بار کا ما
پکور دنه پریدا د محفلو نه مبارکا اینو د گریوان د پری خودو س یو دکه را لراکړه وې شاعری د خپل نه دا دافت و را لراکړه او پتلو کی مرګرو یو کیسه را لراکړه چې درنه دی یاد نکړم چې مې سپک یاد نه کی چې د خکت یاد چې بر یاد نکړم چې مې خکت یاد نه کی او نور استاخه خلې والا ګرما چې یاد نه کی ګرما چې یاد نه کی